سلامونه که درمونو دوستانو خدای دې وکړي چې جوړ او روبه یاست. ګرانو دوستانو، نن له یوې نوې ویډیو سره حاضر شوي یو. دوستانو، په دغه ویډیو کې به موږ تاسو ته د دغه اپلیکیشن په باره کې معلومات درکړو، پښتو ډرک په باره کې به موږ تاسو ته معلومات درکړو. نو درنو دوستانو، که چېرې تاسو ټیکنیکل اپو چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو هیله کوو چې ټیکنیکل اپو چینل سبسکرایب کړو، په څنګ کې باندې د بیل آیکن باندې کلیک وکړو، بیا په آل باندې کلیک وکړو چې بیا تاسو ته هر ویډیو په وخت ورسیږي. نو درنو دوستانو، تاسو به راشئ پښتو ډرک دغه اپلیکیشن به تاسو را ډاونلوډ کړئ. ما بیا تاسو ته لینک په ډسکرپشن کې اچولی، دغه لارې تاسو کولی شئ سره ډاونلوډ کړئ. دوستانو، دا ډېر ښکلی اپلیکیشن دی چې تاسو دې په واسطه کولی شئ د دوا کوم دواوې چې دي د دې په اړه معلومات ترلاسه کړئ. یعنې دا دوا چې تاسو ګورئ، دا د څه لپاره ده، دا دوا تاسو څنګه کولی شئ چې ځان ته معلومه کړئ. نو دوستانو، دا به داسې یو صفحه تاسو ته راوړي، دا چې کله تاسو را خلاص کړئ ملګرو دغه اپلیکیشن، دا چې کله تاسو دا په دې باندې کلیک وکړئ، کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، تاسو ته به داسې یو صفحه راشي. نو دوستانو، تاسو به دلته په سرچ باندې، دلته په سرچ کې تاسو کومه دوا سرچ کوئ، هغه به تاسو ته په ډېرې اسانۍ سره راواړي. ملګرو، ته دلته به ورته ولیکم د زخم، دلته ملګرو دا دواوې تاسو تللی شئ، دا مکسین دالته راو، د زخم استحصال لپاره استعمالي، دا ملګرو دا وینه، دا دونه دواوې دلته ټوله تاسو ته راوستلې، مکمل یې دلته تشریح کړي چې دوستانو، یعنې کوم دوا چې دلته ورته د معدې زخم او د درد لپاره استعمالېږي، کوم چې دین دلته، دا ټول ملګرو دا راغلي دي. ملګرو، دا ډېر ښکلی اپلیکیشن دی چې د هر ډول دواو اړه تاسو کولی شئ په اسانۍ سره معلومات پیدا کړئ. زه به دلته په انګلیش مثال ورته ولیکم، دا ملګرو دلته تاسو لیدلی شئ، دغه یې راوستئ، پلیګولین د طاقت په خاطر استعمالېږي، دا پلیګولین د طاقت، دلته ملټي ویټامین به دا دی ملګرو، ملټي ویټامینس، کلسیم، د ټولو وجود طاقت لپاره استعمالېږي. دا بیا ملټي ویټامینس ګولۍ دي، دا ما مخکې رانیولي وو، نو دا چې مې اوس وکتل، دا ملټي ویټامینس دلته، دا دی ملګرو کته راس ټولې دلته تاسو ته مکمله تشریح کوي. دوستانو، دا ډېر ښکلی اپلیکیشن دی، زه به تاسو ته لینک په ډسکرپشن کې واچوم. لومړی به تاسو راشئ په پلی سټور کې، به دا ایپ سرچ کړئ پښتو ډرک ډکشنري، که چیرې تاسو ته نه راغوښتي، خو زه به تاسو ته په ټیلیګرام چینل کې اپلوډ کړم، او دغه لینک به بیا تاسو ته په ډسکرپشن کې واچوم. نو بیا تاسو ته وباره دغه ځای تاسو کولی شئ چې بیا ورسره ډاونلوډ کړئ دا ملګرو، دا ډېر ښکلی اپلیکیشن دی. نو هیله ده چې دوستانو، ویډیو به مو خوښه شوې وي، تاسو زما چینل سره سبسکرایب کړئ، او په څنګ کې د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ، او بیا په آل باندې کلیک وکړئ چې بیا تاسو نورې تازه ویډیوګانې پر وخت ورسیږي. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي، خدای مو سپارم، ملامت شئ.